بخير ملګرو، زمونږ د پاره زمونږ د دیر والاو د پاره بالخصوص او د هر انسان دوست د پاره د خوشحالی خبره ده چې حاجی امید ولد عبدالشهید کم چې د کوټو حاجی آباد اوسیدون کې او د کچیر افغانو سره بهرحال ډیر وخت و بدترین ظلم یې ورباندې کوو، زیاتی ور سره کوو او د هغه دپاره بهرحال خلکو آواز هم پورته کوو، خلکو دعاګانې هم کولې، د خلکو خواهش هم و او ډېرې منډې تړلې. دلته چې فیسبوک کې تېر شه 15 ورځو نه ما دا اکټیویزم کوو، نو ما سره ډېرو خلکو رابطې کولې، ډېرو خلکو پکې منډې تړلې وهلو، کوشش کوو هر چا پکې د خپل کنټیکټس د خپلو رابطو د استعمال خبره کوله. شازار جیلاني صاحب دغسې نور الله ساتنه ملګري د هغو ټولو ډېره زیاته مننه او خوشحالۍ خبره داره چې اوس خبر شومه ملګري راته وی چې حاجي حمید صاحب چې دی هغه فضل د خدای را رسېدلی دی، را خلاص شوی دی د کچۍ د ډاکوانو نه، اوس په هره طریقه چې را خلاص شوی دی. خو بهرحال سیاسي کسانو پکې منډه تړله کړې وه او چا چا چې پکې منډه تړله کړې ده، موږ د هغې مشکور وي. چا چا چې ورته دعا کړله، نیک خواهشات وو د چا، دا ټول قابل قدر دي زموږ لپاره او زما لپاره انتهایی ان پرسن پرسنلی ډیر زیات د خوشحالۍ، ډیر زیات د اطمینان ځای دی چې بچی وو، د مخکې نه قرضدار وو، مزدور وو او په داسې یو مشکل کې ګیر وو چې هغه مشکل یعنی ډیر دردونکی حالت وو. خو بهرحال د خوشحالۍ او د اطمینان خبره داره چې حاجي حمید صاحب اوس را خلاص شو، نو زما لپاره ما ملګرو نه واورېدو، مشران دي هلته راسره، نو هغې وي نو زه ډیر زیات یو خوشحاله او بل دا چې چا چا راسره په دغه سلسله کې مرسته کوله یا مونږ سره لږ ډېر خپې لاس پې واله او هغې ته یو قسم ښه ریسپانس ورکوو، نو راتلونکي وخت کې مونږ دا غواړو چې نور بیا دغسې خلک په ساو نه شي او خلک لږ ډېر د احتیاط نه کار واخلي. دا به ډېر زیات مناسب وي، کورم ودان د وخت راکولو.